السلام علیکم ڈیلی کوڈلی کلان فیسبوک پیج یوٹیوب چینل باندې تاسو ته پوره ریکارڈنگ کوو د خیر سره دا دی ابی رحمان د زوی د محمد شعیب نن د کوژدې پروګرام د خیر سره مالا دوران خیر کوډلی کلان د ویډیو تاسو ته پوره کوو ویډیو لایک کې مخکې شیر کې مو یوټیوب چینل سبسکرایب کې Thank you.
جمعات كنا جمعات Kita kira lo kerja kaki pati.
Thank you.